ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. درود شریف ہوا ہے. صدر محترم اور زما محترم و مشران و کشران، مانمخ کے زما دو محترم و تقریر تاسوا اور د وقت تقاضا مناسب. عزیزان ما بیگا جہانگیر پورہ کے تقریر کرے ہو او بیا میں دا خیال ہو چھے آخر اشپو کے بچرتے اشپا بیا کو خدانن زما تقریر کول دا سیدھی لکا دا پختو یو شعر دے وے دا زورورو دا زورو بشی نن میں اشنا پا کسا غلے تیرے دنا سڑے ہو چپلارا بتلو چرتا آخ ٹوخ بے ہوکا نو خپل محبوب سره به ملاقات او شاده کور مالک ورته وی ک بیا دې دل تاختو خو کنه وجنو دي نو غریب بیا غلې تیرې ده نو خزه وې د زور اورو د زور بشي نن مې آشنا په کوسه غلې تیرې ده. زما دي ځانو خزه یو خبره تکوم تقریر وګت کول نه شم. اقرا باسم ربک الذی خلق دارم بنی آیاتونه د قرآن کریم دي چې په غار حرا کې په جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شي. غار حرا په مکه معظمه کې په مینا کې یو غر دی او داغه پاس په خوله کې یو غار دی. هغه غار کې پیغمبر د نبوت نشپږ میاشتې وړاندې چلاو عمر په دا وخت کې شپږ میاشتې کم 40 کاله نو چې شپږ میاشتې چلای وکړه نو عمر 40 کاله پورا شي. د خدای عادت دا ده چې پیغمبرانو ته پیغمبري هم 40 کاله پس باور کول. دې کې راز داو چې بلوغ په دوه قسمه یو جنسی بلوغ دی او یو دماغی بلوغ. جنسی بلوغ 15-16 کاله پس وشي او د عقل بلوغ 40 کاله پس. خبره پوه شئ پیغمبري به 40 کاله پس ولې الله ورکوله ځکه چې د عقل کمال ته ورسي نو دکې به اهلیت د قوم د خدمت کولو پیدا شي. اوس خو ہر شے نابالغ دے انسانان سکے ہر شے نابالغ. عزیزانو عرض میں داو کہ غار حرا کی کمال تا عمر د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسی 40 کالا. جبریل راغ
تاسو کې 99% خلق دا سے ناستی چې په 16-15 نه پوهېږي سیوا د دې نه چې دغه دیوال ته سورنی غږاوه. غار حرا څه ته وایي، غار ثور څه ته وایي، وحی څه ته وایي، جبریل څوک دی، براق څه ته وایي. په دې دکانونو کې وګورئ یو د اسب تصویر دی، خط شکل ورته د ښځې جوړ کړی، لاندې ورته لیکلي براق النبي. براق النبي دا هغه براق دی چې پیغمبر په معراج ته تللی. براق لیدلی چا دی؟ تاسو خیال راغی؟ نو زما عرض دا و چې دا ټولې خبرې داسې دي چې زموږ د عقل نه ماورا دي. پیغمبر 40 کاله عمر چې په کومه ورځ پوره شنو جبریل راغی. د قرآن کریم دا 6 آیاتونه په کاغذ لیکلي راوړ. پیغمبر ته وایي اقرأ باسم ربک الذی خلق. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي ما انا بقارئ، زه دا نشم لستی، زه پړه ونه. بیا ورته جبریل وایي اقرأ، دا ولولا او ما انا بقارئ. بیا ورته جبریل وایي اقرأ باسم ربک الذی خلق ما انا بقارئ. جبریل را پاسید او پیغمبر غاړې ته جوخت کړ. څومره انوار او تجلیات چې د الله نه راوړي وو هغه ټولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سینه کې ډک. اهلیت او استعداد د لوستو یې پکې پیدا کړ. ورته اقرأ بسم ربک الذی خلق. رسول الله صلی الله علیه وسلم مو فرمایل چې اقرأ بسم ربک الذی. دا رنبني آیاتونه د قرآن دي چې په غار حرا کې په رسول الله صلی الله علیه وسلم نازلېدل شروع. رنبني دا وخت کې جبریل په خپل صورت اصلي کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ځان وښوده. طبیعت بشري تقاضا ده چې د خپل نوع نه خلاف یو بل نوع وګوري په یکسوئی کې، نو په د هیبت راشي. پیغمبر باندې هیبت راغی او کور ته راغی. دغه وخت کې د بیبي وه، بیبي خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها. څوک وه؟ بیبي خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها. هغې ته وایي چې زملونی، ما په کپړو کې پټ کړئ، سړللې را باندې رااله. ای بیبي زه چېرته وفات نشم. حضرت خدیجه ورته وایي چې اے محمده غبراوېږم ما، ستا د هرې ادا نه داسې معلومیږي چې الله به تا نه څه ډېر لوی کار اخلي. ته د یو عظیم کار دپاره الله پیدا کړی، الله ستا د هلاکت اراده نه ده. بیبي دغه وخت کې مسلمان هم نه ده او پیغمبر ته داسې خبرې وکړي چې د هغه ټول لړزا او تکلیف هغه رفع شي. ښځه دې ته وایي، بیبي دې ته وایي، وزیر اعظمه د کور دې ته وایي. په حالت د اسلام کې هم نه ده او خبرې داسې کوي چې پیغمبر نه ټول تکلیف چې دی هغه رفع شي. نو زما عزیزانو عرض مې دا چې جناب محمد رسول الله ته خپله بیبي داسې خبرې کوي چې بالکل ملا یې ولا مضبوطه کړه. ښځه داسې پکار
کور داسې پکار بار راووتو ابو بکر صدیق په مخه ورغی وی صدیقا نن ما ته خدای نبوت راکړ او ما ته وی چې د یو خدای دعوت دی دنیا لا ورکا ابو بکر په ټکی وی چې لا اله الا الله محمد رسول الله رسول الله ورته وی ابو بکر تا خاطو په کې سچو چراو لکړه صدیق اکبر ورته وی چې یا رسول الله تا صدق پیش کو ما تصدیق اولنه سره په دور نبوت د جناب رسول الله کې ابو بکر چې هغه ایمان راو اولنه عزیزانو شروع شو خلق ته پته ولګېده چې دا محمد عربي صلی الله علیه وسلم دا خدای یو خدای دعوت خلق ته ورکړي او وایي چې دا ستاسو ټول خدایان چې دي دا غلط دي او خدای یو دی دا څه وایي خلق خلاف شو په دارالندوه کې میټینګ وشو ابو جهل سردارو او عمر فاروق کم پکې و واورئ منبرانو تاسو د یو محمد عربي علاج نشئ کولای چې زمونږ د پلار او د نیکه دین ته غلط وایي دا بوتان چې زمونږ پلار او نیکه په دې لاره تېر شوي دي دا ټول غلط وو او دی اوس د یو خدای دعوت خلقو ته ورکوي ابو جهل وکته عمر فاروق ته وی واوره ځان ته ډېر تکړه او باتور خان وی عمر فاروق را پاسېده خبرې به کوه توره راوویسته وی زما د په لات او منات قسمي چې دا توره به هله په تیکي کې اچوم چې د رسول الله سر پکې ټومبلی راوړم توره راویستې ده او را روان چې زه د پیغمبر سر پرې کوم لاره کې یو صحابي په مخاورت عمر خیر خدای ډېر په غوسه یې ویلار پرېږده هغه شمه چې تاسو یې پتنګان یئ ما په لات او منات قسم خوړلی دی چې دا توره به هله په تیکي کې اچوم چې د هغه سر پکې ټومبلی راوړم اصحابي ورته وایي چې عمره ته د هغې شمې مړ کولو ته راغلې زما دې په خدای قسمي چې د هغه شمې رڼا خو ستا کور ته م تلې ده کور ته ورشه د کور حال والا کور ته په منډه راغی دروازه بنده خورې لګیا ده دننه قرآن لولي او دا آیات وی ما انزلنا عليك القرآن لتشقى عمر فاروق دروازه وټکوله خورې راله دروازه یې لرې کړه ورته یې وی دا تاسو لوسته وی وروره ما خو څه نه دي ویل رانیولې ده په لتو لتو پې ووهه که د پاسه او خیر راغی غیم ووهه ستړی شو ودرېده داسې آکڑا ہوا ادرېده آکڑا ہوا زو ته بس آکڑا ہوا آکڑا ہوا د هغه د شان طرف ولاړ دی خورې ورته ویله عمره نوره مې مه وه وی بس ستړی شو ورته عمره تا خو خپل کار وکړو زما یو څو خبرې واوره وی وایه وی عمره که زه دې ووهلم ته مې رور وی او زه دې خور ومه د دنیا دستور دا دی چې خرونه پاسي خویندې وهي فکر نشته اے عمر ستا زما په منځ کې تر ننه پورې د رورګیری او د خورګیری تعلق
او د نن نه بعد اے عمر استاو زما په منځ کې د کفر او د اسلام تعلق شو. نن مسلمانه شوی خور عمر غوندې رور ته داسې و راشه زمونږ د خویندو میندو حال دی. نن مسلمانه شوی او رور ته چې تر ننه پورې ستاو زما په منځ کې د رورګیرۍ او د خورګیرۍ تعلق او د نن نه بعد ستاو زما په منځ کې د کفر او د اسلام تعلق شو. اے عمران ستا پشان زرګونه عمران یو طرف ته او یوازې لا اله الا الله محمد رسول الله بل طرف ته. والله کمی ایسو کړی عمر داسې ولاړو یکدم سرنګون شو او په جړا شو. خورې د ګریوان نه ونیوه ورته ویل خورې ستا د محمد رسول الله په خدای باندې قسم وي چې دا زما راتلو نه مخکې د کوم قرآن وي نو لګي بیا وایا. په دنیا کې داسې کلام وی لکه قرآن چې دی، داسې مذهبه د بل کلام وی لکه کومه مزه چې د قرآن ده. زما عزیزانو لاړ هغه خلق مړ شو چې د چا شان ګریوان نه نیولې ده چا خورې ستا د محمد رسول الله په خدای قسم وي چې کوم قرآن دی زما راتلو نه مخکې وی لګي بیا وایا. خورې ورته وایي عليك القرآن لتشقى. عمر فاروق په جړا شو. خور ته وایي ستا دې په خدای قسمی ما هم هغه چاله بوزا چې چا داسې مزیدار قرآن تا ته ښودلی. خور اورور په دې جګړه دي او جناب محمد رسول الله په سجده پروت دی او دعا کوي اللهم اید الاسلام باحد العمرین. اے اللہ دے اسلام لا مضبوطه کا په یو د عمرینو. یا اللہ یا ابو جہل مسلمان کا یا عمر مسلمان کا. خور ور سره دا وینې کې بیگی سری شو کېدلې ده. سردار کونین ته جرال رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته پاسه و عمر د خدای بنده بیا سے جګړه لراله و یا رسول الله جګړه لنیم راغله دل راغله چې کوم قرآن دې زما خور ته خودلې هغه ماته مخایا. جن مسجدوں کا تھا وہ گرانے پہ مبتلا. جن مسجدوں کا تھا وہ گرانے پہ مبتلا ان مسجدوں کا آج نگہبان بن گیا. ان مسجدوں کا آج نگہبان بن گیا. سردار کونین ورته وی چې عمر ته وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. عمر فاروق چې اسلام راوړي سردار کونین ته وایي چې یا رسول الله ډېر زر کوا مال په اسلام کې ډیوټي حواله کا. ما په کفر کې یو غنټه ما بس نه دا تیرا کړې. ما په کفر کې یو ساعت ما بس نه دا تیر کړې بلکې د کفر د ترقې کوشش میں کړې ده. یا رسول الله اوس په اسلام کې ډیوټي را حواله کا. اته نه چې په اسلام کې یو غنټه را باندې بس تیر شي نو بیا به خدای له جواب ورکول نشم. عزیزانو عرض داو عمر فاروق ته جناب محمد رسول الله وايي چې عمران په کفر کې د اسلام دورانولو کوشش وکولو
او د اسلام د نمو نشان مٹاولو کوشش دی کولو اس پہ اسلام کے بعد چې چرته ورانځه ګوري هلته به جماعت جوړوي جن مسجدوں کا تھا وہ گرانے پہ مبتلا ان مسجدوں کا آج نگہبان بن گیا فیض نبی سے صاحب ایمان بن گیا کافر تکل میں آج مسلمان بن گیا. عزیزان ابو جہل لائن تب پتہ لگے دا جو عمر بجائے دا پیغمبر دا سر پہ کولا خو مسلمان عمر فاروق را منڈا کاؤ دا کعبے پہ خواہ کے ادرے دا اعلانے ہو تورا ور سرہ دا جواؤ رہا دا مکے لوئے لوئے سردارانو لوئے لوئے رئیسانو دا ننہ عمر مسلمان شو سمرا کوشش میں چی دا کفر دا ترکے دا پارا کڑے ہو این یو پر یک بزیاد دا اسلام دا پارا کوم او کم کرتو کنو ستاسو سرونه بو یادا کړه زما عزیزانو دا ابتدا او آغاز د اسلام. بتاسلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیښور خار کی د ناصر خان سره هر سات ملاویږي او د دین علاوه د دینی تقاریرو جمله کیسټ به هم تاسو را د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي. خزانه معصوم پغی کی نیولې د امیر المؤمنین تعالی ورته څوی وای تعال یا امیر المؤمنین تعال راشا. حضرت عمر د قبیرو په باغ کې ناشته او کمیس ته ټاکای ګنډي کمی سے کیا خو پمن ڈرا گئے بی بی وہاں سے تکلیف اللہ ورطا امیر المومنین پدی میں پوئی کا چدا قرآن چتوے چدا دا مسلمان دجون قانون دے نو دا قانون یوازی منگ دا پارا دے او کتا دا پارا ہم دے منگ دا پارا. عمر فاروق وطوے بی بی خبر ادا دا چد خدای پا قانون کی ترمیم نشتا دا خدای قانون دا شاو دا گدا دا پارا دا امیر او دا غریب دا پارا یو شان لے وی فرق پکی نشتا وی نا وی چی فرق پکی نشتا دا مادا پغیب کی معشوم چی دے دا ستا امانت تے ستا زوی ابو شحما ما سر زنا کری دا دا غین پیدا دے نو ماستا پا دربار کے عرض کرو اے عمر دین مخ کے ات پوئے گا استا خدای دی پوئے گی. اللہ عمر راگ ورتے بی بی خدای پامان تزا کور ترا گئے چھ کور ترا گئے زوئے روٹھائے خوڑا چھ روٹھائے خوڑا وے بابا والی پریشان ہوندے عمر فاروق ورته وای بچیا روټه او خورا په مارا خېټه ما ته داسې معلومیږي چې ستانه نخیرې روټۍ د زما په کور کې زوی ته وای روټه خوړه او را روانې کو لاس نیونی او بارې رویس ورته وای چې تا پلانې خزې سره زنا کړې ده هغه وی چاو پلاره کړې نه ده ویلی منکر ولی نشوي چې نه مې دا کړې ویلیو میں زنا کرے دا آغا جرم میں کرے دے دویم جرم دا دروغ والے حکم دروغ والے ہوئے رمخ کشا مسجد نبوی تیرا وست دا میں دے پوروی چی دا جماعت یوازی دا منزنو زی ندے جماعت دا مسلمان قوم دا ہر فیصلے زی دے پا دے کی با ارہ فیصلہ کی جماعت تیرا وستو او جلاد رو غختو ورته چو جلادان زما دی زوی زنا کړه دا د اقبال جرم کو قرآن ویلی دی الزانیت والزانی فجلدوا كل واحد منهما 100 جلدا چې وادي نه کړه او سړی او خزا زناو کینو سل درې وای نو زما دا زوی غیر شادي شوده دی
ما پہ د قرآن د حکم مطابق د سلو درو حکم اے جلادا کتا پزړه کې مرا وسته چې دا د عمر امیر المؤمنین زوی دې لګ به پرورو هم نو په قیامت کې ته پوهېږه او ستا خدای دې پوهېږي وہی بے سب بے وہی سب بے وہی دورے وحل شروع شو د مدینه منورې لوی لوی سرداران رااله عمر ته جرګه وکړه چې ستا دا زوی قرآن ډېر مزیدار لولي د سزا مونږ لرا که خو ته مه ورکوه عمر را پاسېد او تقریر یې وکړ ورته وی او قوم واورئ زما د خدای قانون دا دی دې قرآن کې لیکي ولا تزر وازرة وزر اخرى زما د خدای قانون دا دی چې ګناه چې چا کړي وي نو بلا به هماغه ته په سر وي قانون دا نه دی چې ګناه یو کړي وي او سزا یې بل ورکړی شي